بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ز سید الرحمن ساسو په خدمت کې حاضر یم قرمن کتن کو نن زمونږ د پاره ډیر زیات د خوشحالی مقام دی او غدا دی چې د ایوډ چینل کم مشرور چې د خیبر ټی وی دا غي ولس کال پروشو او نن دا غي ولسمه کلیزه چې د نوغه منځله کیږي خاص کر کم زمونږ ګران مشر چې د کامران حمید راجا صاحب اولس کال وړاندې هغه د بوټه نالکړه و نن دغه اولس کال پروشو هغه چې دینو زلمه شوی دی شونډې شنه شوی دی او دغه په خوشحالی کې نن دا پروګرام چې دی هغه مونږ منزو خاص کر په خاصه توګه په دې موقع باندې د ملکن ډیویژن خلکو بیا خاص کر د دې سیمې د چتګری زمونږ کوز دیر دی بره دیر دی د ملکن ډیویژن څومره سیمې چې دي نو همیشه دو خپل روایت چې دی نو هغه برقرار ساتلی دي او په دې باندې زه ویاړ کوم چې زم د دې سیمې سره تعلق لرم او نن یو ځل بیا هغه پښتنو ثابته کړه چې ډېر په خاصه توګه او په خلاص زړه باندې یو ځل بیا چې دی نو موږ ته تود هرکلی وکړو او داغو یو ځل زه بیا چې دی نو مننه کوم خاص کر د ایوډ چینل د طرفه چې خپل هغه روایت چې دی نو هغه برقرار وساتل دغه شان که موږ وګورو نو زمونږ دا پروګرام چې دی خاص کر چې زلیګي لکه نور ولس کاله د خیبر نو په هر موقع باندې که په پښتون قام باندې سخت راغلی ده تکلیف پی راغلی دی نو خیبر ټی وی د هغو په غم باندې غمجنی او چې کله هم د خوشحالۍ موقع نو د پښتنو سره څنګ په څنګ باندې ولاړي د هغو خوشحالیانې یو په دوه کولو کې خپل کردار ادا کوي خیبر ټی وی یو داسې اداره ده چې هغو همیشه د پښتون قام د خیګړې د پاره او د ټولنې د جوړښت د پاره او په خاصه توګه چې کم د پښتنو کم هغه منفی تصویر چې دی نو هغه نړۍ ته په ډاګه کړی شوی وو خیبر ټی وی پای کې خپل کردار ادا کړی دی او زموږ مثبت کم تصویر چې دی هغه اړخونه ټولې دنیا ته په ډاګه کړی دي که زموږ کلتور دی یا که زموږ تاریخي ورثې دي یا زموږ شاعران دي ادیبان دي دا غي سره سمره چې زمونږ د ټولنې مختلف اړخونو د پای کې خیبر ټی وی خپل کردار چې دینو هغه ادا کړی دی په دې موقع باندې د خپل مشرانو چې دینو ډیر زیات خصوصي هغه ته چې دینو ویاړ کوم په هغه باندې هم چې زه د دې ادارې چې دینو برخه یم خاص کر دغه سوچ نشاته چې دینو زمونږ کامران حمید راجا کم زمونږ مشر دی دا غي سره سیم قریشی صاحب قاضی عریب صاحب او حمید شمشاد صاحب چې دی داغو د دغه سوچ په بنیاد باندې د دې ټول یو کار دی هغه کوي ستړي کوي او داغي نورسته چې دی نو په سکرین باندې تاسو دغه ټول پروګرامونه ښکاری او هغه زمونږ د ټولنې په جوړښت کې چې دی نو ډېر غټ کردار ادا کوي بیا خاص کر دې پروګرام کې فهمید صاحب مردان سټیشن چې هغه ډېر ستړي کړی دي دا هم یو جهان مننه چې هغه رالل دلته ټول ټیم او خاص کر بیا اصرار صاحب دلته زمونږ نور نمائندگان دي عطاولا صاحب چې کوم داغو د اجره ده هغه هم ډېر دړه د خلاصې چې دی نو موږ ته دلته خپل وخ را کو ټیم را کو او دا پروګرام چې دی نو هغه نور هم خوندور کو پروګرام به مخ په وړاندې باندې بیا یو زموږ سره نن ډیر زیات درانه مشران دي د دې سیمې دا غو په جنګلو به سرم کوم دا غو سره به خبرې تریم کو او دا خوشحالیان چې دی نو دا نن په جمع باندې مانزو خو په ډیرو خبرو باندې خلک چې دی نو هغه ستړي کیږي تنګيږي نو زو پروګرام مخ په وړاندې باندې بیا یو زموږ سره دلته چې دی نو نن هنرمند راغلي دي طارق ارمان دی الف الرحمن دی او لال باچا دی نو د دو د دغه لاس چې دینو جادو به د تخیمه هغه به تاسو ته یو زبردست سازونه چې دینو هغه وړاندې کوي دا غي نه پس بیا راځو تاسو د لاسونو په پړقا کې د دې هنرمندو هغه هنر به تاسو ته پړقا کو جی
جی یقینا تاسو بچ دینو سازین نه خونه غستی او یقینا د لاسو د پړقان تاسو چې دینو اندازه لګیدا زمون چونکی ولسم کلی زده دا روانه د دې هلی زلی چې دینو روان دي او څنګه چې ما وړاندې هم ذکر وکړو په دې پښاته باندې ډیر زیات مهنت چې دینو کیږي که موږ ګورو مونږ یا په کورونو کې ناست یو او خاص کر یا په مختلفو حجرو کې ناست یو کله چې ګورو پروګرامونه د خیبر ټی وی نو خلکو ته په سکرین باندې دا صرف یو پروګرام ښکاري خو د دې پروګرام شاته چې نو ډیر زیات مهنت کیږي د دې یو سوچي بیا د هغې ټیمي او د هغه مهنت په برکت باندې تاسو ته چې دنو ښایسته ښایسته پروګرامونه وړاندې کیږي نو په دغه کې خاص کر زمون کم بیا مشران دی او دغه سره سمره زمون ټیم دی سپورټډ سټاف دی نو هغه په دې کې ډیر زیات مهنت کوي او بیا په خاصه توګه باندې زمونږ د کتونکو په دې کې ډیر زیات چې دینو پاغه مینا او پاغه برکت باندې ځکه چې د کتونکو مینا زیاتی او هغه ویورشپ زیاتی نو پاغه باندې زمونږ پروګرامونه چې دینو هغه بیا زیات توجه هغه ته ورکول کیږي او مشران هغه پروګرامونه د دغه ټولنې په خوخه باندې چې دینو هغه تاسو ته چې دینو ډالۍ کوي او خاص کر بیا زمونږ مسافرونه چې د هغو دپاره هم خصوصي اهتمام کیږي د خصوصي پروګرامونو د اختر د خوشحالیانو په موقع باندې د داسې خوشحالیانو په موقع باندې نو انشاءالله دغه سلسله به روانه وي ولله دې کې چې خیبر ټی وی د کامیابۍ دغه سلسله روانه وي نو تاسو ته به نور هم ښه پروګرامونه هغه به مونږ ډالۍ کوو پروګرام به چې مخ په وړاندې باندې بیا یو زمونږ سره د تلاش سندرغاړی دی د خوږې غاړې خوږه موسیقي به چې دی نو تاسو سره شریکو هغه ته بلنه ورکوم او وقار علی شاه لاسونو په پړقا کې هغه ته دعوت ورکوم چې راشي او خپل هنر تاسو ته ورکړي مد حالات د دوزخ پلمبو د بنجاری زړدار مان پغرگی د خپل احساس زوانی اوڑا اوڑکڑا جانا نو اس کو بنے جوڑوا آخر پختونی بلوزی مکوا زان دی سنبھال کا پزڑو جامو کے ستر گد تو رکھڑ رانجا ارزان شو زڑگی امیے رانا گواڑا زکل خان دو کل جاڑا تچی پچا باندی مین شوی آغا کوچی کابل تلاڑا او لاڑا آغا کوچی کابل تلاڑا چی پچا باندھ مین شوی اگ کوچے کابل تلاڑا او لاڑا اگ کوچے کابل تلا پننگ رہار کی بدر وشندم گلو نا لے لو بیا کابل تزنا لے لو پننگ رہار کی بدر وشندم گلو نا لے لو بیا کابل تزنا لے لو بیا کابل
دشمن دے یوم تخبال سڑکے دشمن دے او بل میں توجنے پولاڑا زکل خان دکل جاڑا تچے پچا باندی مین شوی اغا کوچے کابل تلاڑا او لاڑا اغا کوچے کابل تلاڑا زڑگی میران غوالا زکل خان دکل جاڑا تچے پچا باندی مین شوی اغا کوچے کابل تلاڑا او لاڑا اغا کوچے کابل زیاته مننه وقار علی شاه صاحب یقینا چې زمونږ د خاورا دلته چې دینو په داسې قسم سندرغاړو کې بے پناه صلاحیتونه شتي دا په خاورو کې پټ لالونه دي او یقینا چې خیبر ټی وی هم دغه هڅه کوي چې داسې ډیر کم دا په خاورو کې پټ لالونه چې دی را برسېره کړي دي او هغه چې دی د پښتونخوا په ستر سندرغاړو کې نن چې دینو هغه شمیرل کیږي زمونگ د ضلع ملکنڈ د سیمې سره تعلق دے خوک جبے سندرغاڑے دے لال بادشاہ او د خیبر ٹی وی پوخ ملگرے دے داغا د خوگی غاڑی خوگا سندر بتاؤ استا ڈالے کو ستاسو د لاسنو پپڑا کا کی لال بادشاہ Ah
अश्नाई तुर बलादा अश्ना मशी जुदाई बदी फनाकड़ी फना मशी हमेशा बसर न गुल पा फिकर नास्ती रहमान हसी मशगुल पसना मिली गली भी जरगी दया औ कहने दी जड़गी नदी जड़गी दया Thank you.
پروگرام کې مونږ سره نور درانه میلمانه هم ناستی دغه سره به خبرې اترې هم کوو چونکه زمونږ د خوشحالۍ موقع ده او تاسو زمونږ سره په دې خوشحالۍ کې دلته چې دی نو ګډون کړی دی زمونږ سره دلته سابقه وفاقي وزیر دی نجم الدین خان د پاکستان پیپلز پارټۍ سره تعلق دی دوسره به خبرې اترې کوو څنګه زمونږ جی ولسم کلیزه د خیبر ټی وی همیشه چې دی نو ټولنې په جوړښت کې د پښتنو په یو ځای کېدو کې خپل کردار ادا کړی نن زمونږ د دې خوشحالۍ په موقع باندې سو ګڼی تاسو زه چې د خپل طرف نه بلکې د دل د عوامو له طرف نه خیبر ټی وی له مبارکبادي ورکوم چې دوی اولنۍ دا ټی وی چې د پښتنو نمایندګي کړله دلته ادب او ثقافت بلکې نیوز چینل دوی چې کومه طریقه کار باندې کامیابی حاصل کړې دي نو زه مبارکبادي ورکوم او انشاءالله دا توقع لرم چې دوی به مخ په وړاندې روان وي او د دې قوم او د پښتنو قوم نمائندگی به په ښه طریقه کار باندې ادا کوي ٹھیک شو جی ډیره زیاته مننه حسین شاه صاحب چې دینو دا د عوامي نشل ګوند سره دو تعلق دی سینیئر نائب صدر دی مرکزی تاسو هم جی دلته زموږ سره ډیره زیاته مننه تاسو د ټایم را کولو چې زموږ سره خپل مصروفیاتو باوجود دلته موږ له وخرا کو سګنۍ جی ولسم کلی زده د خیبر ټی وی تاسو سره پیغام دی نن په دې خوشاله موقع باندې زه خو د خیبر ټیلی ویژن ته مبارکي ورکوم په ولسم کلی زباندې او ما ته خواغه ورځم یاد ده پرونی خبره ښکاری چې کله خیبر ټی وی په اسلام آباد کې په سٹیٹ لائف بلڈنگ کی شروع شو پا وڑو کی شانزے کی شروع شو منگا پا وقت پا وقت پا لٹاک شوز لتلو بیا داغی نا پا برا خبر لارا بیا پا کائنا انتا بیا پا ایمبیسی روڈ بیا پا خور نزخو دا ٹولو نا زیادہ مبارکی پا دے خبر اور کوم چھ دا پختنو پا میڈیا باندے کا دا پختنو شناخت و دا پختنو آواز شروع شوئے دے نو دا دا خیبر ٹیلی ویژن نا شروع شوئے دے او تر اوسه پورې ستاسو ټول ملګري چې دا څومره ستونزې کوي څومره ستړې کوي څومره خواري کوي او بس کومې طریقه لګیا دي ټولو ته مبارکي هم ورکوم د ټولو شکریا ادا کوم یو خبره ورسره کوم چې د پښتون ولس چې د ژوند په کم ډګر باندې ولاړ دی پښتون ولس ته چې د دشمنانو کمې دسیسې او کم سازشونه جوړ کړي دي نو دا یو درخواست کوم چې د پښتون تاریخ چې دی د پښتون اتلان چې دی د پښتنو د تاریخي ورثه چې دی چې کم از کم د دې خیبر په شیشه باندې په دا د ټولو خلکو ته لاړ شي او دا ټول خلک ته خبر شي دغه به زما خیال چې ډېر لوی خدمت یو واره بیا ستاسو ټیم ته ټولو ته ډېر زیاته مبارک ډېر زیاته مننه جی زما نوم پزلی مالک ته او زه هم د خپل علاقې د طرف نه خیبر ټی وی ته مبارکبادي ورکوم ډېر زیاته مننه تاسو څنګه یې جی سب پیغام ورکوم زما واسل خان نوم دی او همیشه پارټۍ سره مې تعلق دی زه د خپل طرفه او د خپلو عوامو او د دینزو طرفه په ولسم کلي زبان دی خیبر ټی وی ته ډېر ډېر مبارک ویم او ډېر ډېر مننه ډېره مهرباني ډېر زیاته مننه جی د نورو مرګرو سره به هم خبرې اترې کوو وخت په وخت باندې پلشنا غمونو کلم یارکم او کم پلو بزما یارکم Thank you.
سره ملم به ویل راز لال بچا صاحب ساسو ډیره زیاته مننه یقینا چې څنګه ته ماخوان واغستو نو دغه شان بده ټولو کتونکو هم دلته قدرمنو ملمنو ناستو ملمنو تاسو به مخونه غسته یو پروګرام کې وړاندې زموږ سره ډیر خخه سندرغاړي نورم شتي نو داغو کم خوږی سندری چې دی دغه موسیقي نه بخونه لوبه جمع باندې پروګرام به مخ په وړاندې بیا ساسو د دلچسپي یو بل ایټم دې موږ سره د دې سیمه یو هنرمند دی زلمی دی یو ښه میوزیشن هم دی نو ستاسو د لاسونو په پړقا کې هغه راغواړم نوید خان ستاسو د ټول یو جهان مننه زه ډېر پښتکول باندې پروګرامونه کوم ډېرو زیاتو خلکو به ګاتلې هم ډېرو به نیم ګاتلې دلته ما سره کم دی دا یو نیم فوټ دوه فوټه چاړه ده دا به زه د خولې نه لاندې معدې ته راولم
पदा चे कम दने के दे के बटन स्टा न पके जे कम देना रा टूलीगी दा ब दो द्रेव कासानो दा खैर देता सो टोल को तब ज दरुलमा दा चड़ा बता सो गोरई दा बज दे मारे तो वख का तकुम ज प अक्सर प्रोग्रामो न ज्यादा कोमा ज द शीशे बलपुन खुरम राडू न खुरम नूर लोबे बम कुम दा चड़ा चे कम दा डेरा खतरनाक दा खुदा चड़ा ब दे मारे तो वर्दन न कोमा दे खवा नजर साते जे कम दे दा बस्ता सो कल नमनी चदा चड़ा दे सड़े जे मारे तो गोता वर्दन न कई उल्टी पे लगी खुदा चढ़ा बजा दे मारे तो वर्दन नकुम देखो नजर साते को रचा पेशे की तस होता चढ़ा दार उड़म चाहो बछक नहीं जी खा बेगम शजान बनो खो गुम दे चढ़े तलग नजर साते दाजा दे मारे के वर्दन नकुम दा ग्रेवान कुलाओम बिया बखल कोई दार चढ़े पर ग्रेवान के दन नकड़ा होता सो योला सुप लगा चमा दा जड़ा फशा ले डेरा मनना यो जहान मानना दई व खालिस का सोलो दा देलास्तम गोरई देलास्तम नजर साताई खा जमा देलास्ता गोरे चे देखे उबल ट्रेकम तासो तकुम देखो अलास्तम गोरे देतम गोरे देखो ख्याल साताई सलोरस पंजुना दी लासुनो तलग लग नजर साताई देखो गोरा दा सलोरस पंजुना मारा वागिस्तल खो देखो अगोरे जादू मादू निश्ता टोल दला से ऊपर एक टस्ते दयो सलूर रिंगान दी देखो नजर साथ आई दा सलूर रिंगान दी दा उबल ननु जुदा की गी दाम बंदे देखो अगोरे दा जकम दे जवर वलम नजर साथ आई देखो जादू मादू निश्ता टोल दला से ऊपर एक टस्ते देखो नजर साथ ही दा सलोर बंगड़ी दी देखो गोरे वापस बैठे जो उबासम गोरे दा यो दा द्वा द्रे सलोर जरी की लकनवर वल्लस काला द खैबर डेर ज्यादा मनन नवीद साहब द करतबून बता सो खोना गस्त जू प्रोग्राम मख पौड़ान दे बांधी ब्याह मुंग सरम मेलमाना मौजूद दी कोशिश कहूँ दागो सर खबर उकू दागो पैगामों वालू पल पेजन गलो रसर उ खास कर जमुंग वल्ला समक करी जदा सब पैगाम और को आउज़ बिल्लाह मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जमा गुल मुनीर नूम दे जी आओ पेशा लिहाज रजो वकील मा और खुश दिर दो मलगरी वकील सदर दे अहम और यकीन खुशहाली रजदा और लकसंग चमुंग तकबल खबर तारीख मालूम दे चमुंगा खुशहाली कमे खालना डर जा तैयार करी दी और यकीन पर खैबर ठीज पाद पादी खैबर न्यूज़ बांध दी दी ए वी टी खैबर बांधी मुंगा वियाल कहो पखर कहो चिकलम दे पुख्तुन काम तस्तुंजा पे खशविदा सख्त पे खशविदा नदा खैबर न्यूज़ दे दा गाड़ दे मुंगे इनू चिकला पे खौर दे करा स्वाद ते नमदा जंग सर पमंस के वलाड़ ले नूरी चिन्ह ले मैदान मखला नहीं दरा कली यकीन पदे खबर बांध दा दिन जई चिकमस्ता सुमशरान दी जंग दे वी टी खैबर मालिकान दी द सूबाई दी या द डिवीजन पर लेवल बांध दी कमी स्तुंज तो पुख्तानों दारा कई और दलत सियासी समाजी सुमर जमुंग पुख्तानों नंबार दे दागे जो सुमर मसाइल दी वक्तन पर वक्तन दे चैनल पर जरिए मैंने खबरी गिन दा तो पुख्तनों पल चैनल दे नुसंग चे खबर न्यूज़ द पुख्तनों पशा वाल दे दिस टोल पुख्तन काम चे दा खबर न्यूज़ पशा वाल दे डेरा ज्यादा मन अखपल पे जंगल और सरो की जो सब पैगाम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जबान नसीम उल हक दा उच सुदिन का मा औ ज ए वी टी खबर पर ये वल सम कली जबान दी टोल मुबारक और को मा और खसूसी तौर पर नी चिदा कम प्रोग्राम दी जमुन दी इलाके तराड़ न पदे वाला जो दोबारा मुबारक और को मा डेरा मेहरबानी डेरा ज्यादा मन जमा कमर जमान زدے تحسین ناظم سابقہ حضرت ٹون نمک کے ویٹی خیبر تپدے والا سمکری زبان مبارک بادی ورکوم اج پدے ٹو ڈویژن کے بالخصوص پدے ٹو صبح کے دو زنگ دا ادین زے تحسین منتخب کو اخ پدے والا سمکری زبدی کی خیبر پتاون سرا دنیا منالا چی پختانہ یو پر امن قوم دے اول ناپاک تی ویٹی خیبر تلوم آباد او خوشاب ساتھی وسہ جی تو سگڑے جی سب پیغام خپل پجن گلو لو جی زما ول خان نوم دے او د لرمو سیدون کے ما استاد دا ای وی ٹی خیبر د ٹیم ډیر زیات مننه چې زمون د دیر پدی غرونو سره تاسو راشه او پدی وجرو کې دا پروګرامونه کوي بیا خاص کر ورسیس تاسو ډیر زیات پروګرامونه خوخی او دا ول اسکل دا ستیر شو چې چاته دا پتم نه لګی دا تاسو دې پروګرامونو په وجبانې
نو ډیر ورسیز دا پروګرامونه ګوري دا ورسیز او تاسو د ای وی ټی خیبر د ټولو ډیر زیاته مننه ډیر زیاته مننه جی د دې سیمې یو بل ستر شاعر مونږ سره دلته موجود دی زمونږ د پروګرام برخه ده اقبال شاکر صاحب د چا د تعارف محتاج نه دی تاسو ته جی بلنه درکوم چې تاسو لګ مخکې راشي تاسو زرین خیالات به مونږ شریکو جی اقبال شاکر صاحب چې دی نو هغه د خیبر پختونخوا په ستر شاعرانو کې د هغه شمیره کیږي او د هر شعر هر نظم چې دی نو هغه چې کله دو وړاندې کوي نو هغه د اورېدونکو د کتونکو په زړه باندې چې دی نو ډېر زیات ښه لګي نن جی زمونږ ولسم کلیزه د ستاسو ټلویژن دی څنګه جی سب پیغام ورکوئ په دې موقع باندې بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه وړاندې خو زه خیبر ټلویژن ته د هغې منتظمینو ته د هغې همکارانو ته او د هغې کتونکو ته زه د خیبر ټلویژن په دغه اوولسمه کلیزه باندې مبارکي وایم او دا ګڼم لکه څنګه چې دلته زموږ وقار علی شاه یو سندرغاړی راغی خیبر ټلویژن همیشه د پښتنو تاریخ د پښتنو ثقافت د پښتنو اتلان د پښتنو کلتور ټولې دنیا ته وړاندې کړی دی او څنګه چې زما مشرانو خبره وکړه او تاسو په خپلو اولنو خبرو کې خبره وکړه چې د پښتنو روڼ مخ چې دی ټولې دنیا ته خیبر ټلویژن وړاندې کړی دی زه د یو شاعر په حیثیت د دې خاورې د بچی په حیثیت خیبر ټلویژن ته مبارکي هم وایم او دا یقین دهانی ول ورکوم څنګه چې زما مشرانو وی خیبر ټلویژن زموږ ټلویژن دی او موږ د خیبر ټلویژن یو ډیره زیاته مننه چې تاسو موجود یې او بیا تاسو نو یو کلام وانورو زما په خیال نو دا محفل او دا دستور چې د نیمګړی نو زما په خیال کې تاسو خپل سم موږ ته ډالۍ کینو یو غزل ویم دا غینه مخکې دوه شعرونه ویم زړه شعرونه دي چې دردونه ځان له ځان لدی درمان خو مشرک دی دردونه ځان له ځان لدی درمان خو مشرک دی د ازمک مو شلی دا اسمان خو مشرک دی او راځي چې رقیبانو نن د یو بل سترګې خکول کو راځي چې رقیبانو نن د یو بل سترګې خکول کو که هر څه موجودا دي نو جانان خو مشرک دی یو نوې غزل دی د خیبر ټلویژن کتونکو ته وړاندې کوم چې د خپل حسن د غرور په احترام کې د خپل حسن د غرور په احترام کې یار په ما باندې وړمبې شو په سلام کې د خپل حسن د غرور په احترام کې یار په ما باندې وړمبې شو په سلام کې او ټول دردمن لکه آزادې مرغۍ ګرځي ټول دردمن لکه آزادې مرغۍ ګرځي ټول بے درد دی راگیر د ژوند په دام کې د ساقی سره د لار والو اخلي د چا زړه چې خپکیږي په ماخام کې او چې په وخت او په طرف کې خطا نشي چې په وخت او په طرف کې خطا نشي نور منزل سړی ته پروت وي په یو ګام کې چې په وخت او په طرف کې خطا نشي نور منزل سړی ته پروت وي په یو ګام کې او دا د چا د لیوانو سترګو اثر دی دا د چا د لیوانو سترګو اثر دی دا خواږه چې می پراته دی په کلام کې دا د چا د لیوانو سترګو اثر دی دا خواږه چې می پراته دی په کلام کې او شعر دی چې د دنیا بیمینې خلک ټول خبر کوي د دنیا بیمینې خلک ټول خبر کوي چې د مینې سبق عام دی په باګرام کې او ای شاکرا که ته غواړې چې ته خاص شي ای شاکرا که ته غواړې چې ته خاص شي شه د مینې پیغمبر په خاص او عام کې ډیره زیاته مننه یو ځل بیا زه د ای وی ټی چینلز منتظمینو ته مشرانو ته او ټولو کتونکو ته سلامونه نیکې هیلې او مبارکي وړاندې کوم ډیره مننه جی ډیره زیاته مننه اقبال شاکر صاحب پروګرام مخ په وړاندې باندې بیا یو او یو بل د دې سیمې خوږ ژبې سندرغاړی دی زمونږ سره دلته موجود دی
هغه به ستاسو د لاسونو په پړقا کې راغواړم چونکې اقبال شاکر صاحب ډیر شعر نه وی نو ما هم چې یو شعر ویم خاطر صاحب په دې شعر باندې هغه راغواړم خاطر یار دې په خیبر کې اوسي ټوله دره د سپیلنو ډکه شه ستاسو د لاسونو په پړقا کې اسلم سالک जान से जम खुद जान पार माना लकस्तर गे जहान भी न जाना पदोश पदोश नास्ते फरिश्ते में खबर नशे दयार नुम पजड़ राजी पजुबाना बेलयारा बजनत रात जंदानवी ज अशकियम दमकिन दमकान जबे नवास्ता पदर वलाड़यम जबे नवास्ता पदर वलाड़यम जबे नवा बे नवा जबे नवास्ता पदर वलाड़यम हो गोर जख्मी जिगर वलाड़यम हो गोर जख्मी जिगर वलाड़यम नु जबे नवास्ता पदर वलाड़यम जबे पदर वलाड़यम ओ गोर जख्मी जिगर वलाड़यम ओ गोर जख्मी जिगर वलाड़यम तराव गोरा प्रेव जमा सररा तराव गोरा प्रेव जमा जररा तराव गोरा प्रेव जमा ओख का दबणो पसर वाला लयम दबणो पसर वलाड़यम ओ गोर जख्मी जिगर वलाड़यम ओ गोर जख्मी जिगर वलाड़यम लरे मिदा बरालू पटकला नु लरे मिदा बरालू पटकला जसपोग मैं दगर पसर वाला लयम जसपोग मैं दगर पसर वाला लयम ओ गोर जख्मी जिगर वलाड़यम ओ गोर जख्मी जिगर वलाड़यम
توای میدم خانه ساقی تا توای میدم خانه ساقی نو تا توای میدم خانه ساقی جام را کدور بهر ولاړایم चामराक दौर बाहर वलालयम ओ गोर जख्मी जिगर वलालयम ओ गोर जख्मी जिगर वलालयम कादर इस्ता गजल छियो रमा यकादर इस्ता गजल छियो रमान यकादर इस्ता गजल छियो जप सहुनर अक्सर वलालयम जप सहुनर अक्सर वलालयम ओ गोर जख्मी जिगर वलालयम ओ गोर जख्मी जिगर वलालयम जबे नवास्ता पदर वलालयम जबे नवा बेनवा जबे नवास्ता पदर वलालयम ओ गोर जख्मी जिगर वलालयम ओ गोर जख्मी जिगर वलालयम ओ गोर जख्मी जिगर वलालयम जार जार लालिया मड़मशी लालिया जो मया ननयम चादरों वयली देना जार जार लालिया मड़मशी लालिया जो मया ननयम चादरों वयली दे la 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 mori gujaro la me warka जार जार लालिया मणमशी लालियनो वे चकई चकई मस्त बखलम लोय बसमा जार जार लालिया मणमशी लालिया जमया ननयम चादरो वयले देना जमया ननयम चादरो वयले जमा प बरखा की कणदा जार जार शिरिनी मड़मशी मयनी वो दकट बाजू वरता पडांग बांधी वहा
चार चार लालिया अमड़ मशी लालिया समय ननयम चादरू वयली देना समय ननयम चादरू वयली देना ला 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 जमा नसीब के जाना निश्तनो जार जार लालियनो मण मशी लालिया वक्त तावीस पजे मुला पगाड़ कमा जार जार लालिया मण मशी लालिया डेर ज़्यादा मनना असलम साहेब यकीनन चे स्तासु आवाज़ डेर ज़्यादा सफ़ा दे आओ दगा तमल रू चे स्तासु दगा ख़पल दा सिलसिले चे देनो जारी हुआ साथे हो यकीनन चे संगा नूर संदर्गाड़ी दिनो स्तासु बम ख़पल जे जमा पख़्याल जोकड़ हम दे जगा चे डेर खोग ख्वागा गाड़ा दा सफ़ा आवाज़ दे आओ इंशाल्लाह खैबर टीवी बताओ उसका दगा शान मौके दर कई बार बार प्रोग्रामों ने की उम्मीद सातु स्तासु बराजाई زلیگی لکنور ولس کالا د خیبر دی حوالے سرساسو پیغامونه چې دینو هغه با زموږ سره شریک کیږي سره بل ملمد دل د خپل بجنګلو را سره وکي دا ډیره د خوشحالي خبر ده ولسم کلی ده د ایوټی خیبر او د ایوټی خیبر د خپو پختنوله په ټوله دنیا کې داسې خوشحالي ورکړه او دا تسنس پختانه یو ځای تر غونډه او خلک خبر کړه چې یاره په دنیا کې پختانه یو ډیر خوله با عزت او ډیر مزدار قوم ده او الحمدلله مونږ نورم د دوی دا تم لرو چې د پښتنو په درد کې دوی هر وخت دردمن شوی دي او په خوشحالی کې دوی د خوشحالی پیغام رسول دي چې دا ولسمه کلیزه دی ایوټی ته مبارک شي او د ټول څومره کتون کې چې دي دا څومره چې دلته میلمان راغلي دي د ټول ته زوم مبارکي ورکوم دا د ایوټی د ولسمه کلیزه دا ایوټی خبر لچینو په ولسمه کلیزه باندې مبارک باد ورکوم او څنګه چې ولس کاله دیو د پښتنو د خدمت وکو د مینا محبت ورسو ساتو امید لرو چې په دې مینا محبت کې بچی دی هغه مخکیم چې نو سکه مې نه راوړي زه مننه تاسو غنی جی س پیغام ورکوي په جنګلو خپل جی زمانم ډاکټر امجد دی او زه تلاش وسیدم کیما او زه په دې موقع باندې ایوټی خبر ته مبارکي ورکوم او څنګه چې ویټی خیبر او خیبر نیوز چې دی هغه د دې علاقو ثقافت کلچر تہذیب او هر قسم د ژوند چې کم سایډم دا هغه اجاګر کوي په دې باندې موږ فخر دی ای ویټی خیبر تاسو ټول تړي ډېر مبارکي زمانم جی عطا الله دین زید زه پاکستان مسلم لیگ صوبائی سینئر نائب صدر یم او زه ای ویټی خیبر چې د صفت په ډېر اړخونو کول غواړم نمبر 1 په دې اړخ باندې کول غواړم چې زمونږه سونه قابلان ټیلنټډ یوتو اغه ای ویټی خیبر اغوی له داغوی د صلاحیتونو مطابق چې کم دنی اپورتونټی ورکړه دویم زه د ای ویټی خیبر په دې لړ کې شکریا ادا کول غواړم چې زمونږه سونه مسلې چې مراغلي دي
کو نور چینل تا مونږ دا غشن کوریج نه را کړی کاغذونګه اقتصادي مسلې دي کاغذونګه لوکل ډېری وړې مسلې دي خو ای وی ټی خیبر چې نن پاګه ټایم کې را مخ کې شوې ده او زمونګه مسائل مخ کې وړې دي زمونګه आवाज مخ کې وړې ده نو په دې وجه باندې مونږ د ای وی ټی چې د نو ډېر زیات چې د نو مشکور یو مونږ دا غو یو صفت کو او مونږ په ولسم سالګره باندې ای وی ټی لا مونږ ډېر ډېر مبارک ور ز د ای وی ټی خیبر ملګرو ته د اول لسمې کلیزی مبارکي ورکوم او خاص کر د ټلویزیون او د میډیا په میدان کې ای وی ټی خیبر د پښتنو आवाज دی او زه په دې معنی د کامران حمید راجا صاحب شکریا ادا کوم چې هغه د دې ټلویزیون ای وی ټی خیبر انعقاد کړی نن اول لس کال مخکې دا دغه په ټول پښتنو باندې احسان دی او زه د ټول پښتنو د طرفه زه دا غا ډیر زیات شکر گزار یم او زه غل بیا یو پیرو مبارکی ورکوم چې دا کم ټلویزیون ای وی ټی خیبر چې دی دا د پښتنو आवाज دی او ان شاء الله ستا ټول پښتانه مشکور دی او ان شاء الله امید ساتو به چې دا بنورم پتره کې رواني او دا بنورم د پښتنو आवाज جوړیږي مهرباني ډیر زیاته مننه دا وجی زمونږ مشران نور مشران سره به خبره تر کو خو وخت شوه دی وس د کیک کټ کولو زمونږ مشران دی پخوانی وفاقي وزیر نجم الدین خان صاحب ته هم چې هغه راشي حسین شاه صاحب ته هم چې هغه ته بلن ورکوم چې دلته راشي او خپل نمائندگانو ته چې دنو بلن ورکوم چې هغه راشي د مردان سټیشن منیجر دی فهمید صاحب هغه ته بلن ورکوم چې راشي اسرار زمونږ کم نور نمائندگان دي چې هغه راشي او دا کیک کټ کو بسم الله الرحمن الرحیم مشرانو ډیر زیاته مننه خپل نمائندگان چونکی زمونږ سټیشن منیجر مردان فهمید صاحب هم سره موجود دی او زمونږ مختلف کم د ملکن ډیویژن مختلف وازلاګانو کم نمائندگان دی غمر غلی دی نو په کار ده چې د خوشحالی په موقع باندې دوستړي کوي د دوه خیالات هم سره شریکو اډمبنه مردان سټیشن منیجر دی فهمید لاله سګنۍ جی سب پیغام ورکوي چونکه مونږ خو د دې یو فیملی د زمونږه د دې برخه یو د خوشحالی په موقع باندې تاسو تاثرات څه دي د ټول ناول خو با سید خان ز جنن په کومه خور ولاړم داغه متبر خلکو داغه شملور خلکو داغه بریتور خلکو په خور ولاړم نن چې دلته کې ما د دې ملګرو د دې پښتنو د دې ننګیالو توریالو پښتنو کوم مينو لیدله نو د دې د ستاینې پر ما سره الفاظ نشته او د خیبر لمن چې دنو دا هم د دې پښتنو د پرده او ان شاء الله تعالی چې څومره وخت دیږي نو دا ماشوم زلمی شو د به پوخ عمر تر رسیدو چې کله پوخ عمر تر رسیدو بیا ډېرې پخې خبرې کوي نو ان شاء الله ستاسو د مینې نه هم دغه امید لرو چې تاسو خیبر ټی وی لا په خپل زړونو کې په خپل سترګو کې هم دغه ځای هم دغه مینه ورکړو ان شاء الله مونږ به نور خپل کار وکړو چې تر عمر ستاسو په زړونو کې نقش پاتې شي بالکل جی ډېر زیاته مننه عمر خالق صاحب تاسو سید صاحب ټول نمک کی خپل مشران شکریہ ادا کوم د فهمید صاحب شکریہ ادا کوم چې الحمدللہ دا زلمی شو په خپارې ختم شي اوس دغه په خپله باندې دیر ته راورسېدو بیا د ټول ملګرو ته ټول مشرانو ته مبارکباد پیش کوم چې دا ولس کار دې چینل پوره شو یو جان مننه کوم کسان چې راغلي د هغې هم شکریہ ادا کوم مشران راغلي یو جان مننه جی سید صاحب زما خو ټول نه اول چې کندن دی زمونږه د ای وی ټی چینل چې کم مالکان دي زمونږه چې کم بنیاد دی چینل چای خو دی د هغې ته په دې موقع باندې مبارکي ورکوم
چې نن هغه بنیاد چې کوم د ول سکالو تور رسیدو او نن مونږه دلته په کوز دیر کې چک درې په مقام باندې دا غې د کلیزی منزلو دا تقریبا دستوري تابع شوې ده او بیا دا غې نه پس دلته چې کوم مشران راغلي دي کشران راغلي دي زمونږ همزولي راغلي دي شاعران راغلي دي سندرغاړي راغلي دي زمونږ مردان ټیم راغلي دي او زمونږ نور مرګري راغلي دي او تر دې وخت پورې زمونږ سره ناشتي د دې د ناشته ته د دې د ستړی ته د دې د راتګ ته دې ته چې کندن خراج تحسین وړاندې کوم او تم لرم چې څنګه زمونږ دا مشران زمونږ سره په دې وخت کې ناشتي راغلي دي مونږ له وخت راکو هم دقه شانته به زمونږ د چینل مخکې تلو د پاره چې کندن بیا هم قربانې ورکې مونږ به هم قربانې ورکو دا قام بر سره هم ورکې او دا سلسله په دغه شان روانې. بسم الله الرحمن الرحیم د ولسمه خیبر ټلویزیون سالګره چکم دا د ټولو اول ټولو پښتنو ته په بار بار مبارک شي. کامران حمید راجا، جواد حمید راجا او چې څومره زمونږه منیجمنت اعلی او صرف حمید صاحب، سید الرحمن صاحب چې د ملاکن ډیویژن د پاره استا کم خدمات دي په کم ډول باندې تا خپل ټیم روان کړی دی نو زمونږ ستا سره دا لوز دی او فوخ لوز دی چې د پښتنو هر کوسی لبزو پښتنو له به عزت ورکو دغه مسلې به په دې ولسمه کلی زبانه مونږ دا عهد کو چې د پښتنو هر مسله چې کوم دغه به واکدارانو ته نن په واده سره بیا وایو چې دا به پیش کو او خیبر ټلویزیون به د دوی سره وګپ او باندې ولاړی. ډېره مهرباني سید صاحب، نن ډېره زیاته خوشحالۍ مقدار خوشحالۍ خبره ده چې ولس کاله زمونږ پوره چوله خیر سره په دې موقع باندې ښاغلي تمام ګلونه چې کوم دلته کې راغلي د ملکنډ ډویژن نه که د سوات نه که د بونیر نه که د دیر نه که د بری دیر نه که د کوز دیر نه که دا شان د ملکنډ نه شانګلې نه نو دا ډېره خوشحالۍ خبره ده. په امیر صاحب هم راغلی په دې موقع باندې زه دا پیغام ورکوم چې زمونږ چینل چې دی دا د مینې د محبت د ورولۍ د کاموالۍ د خوشحالۍ چینل دی. زمونږ د مشرانو مونږ ته دا هدایت دی چې تاسو چې دی د دې پښتنو ترقې لپاره خپلې خلی دری چی دی په هر صورت کې وکړي هم دغه وجه ده چې مونږ ثابت کړه چې ولس کاله زمونږ د کامیابۍ پوره شو نو په دې موقع باندې د تمام چینل ته خپل مشرانو ته خپل مدرمین ته مبارکباد پیش کوم د بنیر دوام د طرفه د ملکنډ نواجی دوام. نن ډېر زیات د خوشحالۍ مقام دی او زه ټولې پښتنو له مبارکي ورکوم. خیبر چې دی هغه د پښتنو کم ستونزې چې وي کم مشکلات پریشانۍ وي په هغې کې هغې خپل کردار لوبولی دی. انشاءالله د کامیابۍ او ترقۍ دا تسلسل چې دی خیبر به جاری ساتي. تاسو د ټولو د راتګ دلته ډېره زیاته مننه. تاسو چې دی نتلی شئ پروګرام به مخ په وړاندې باندې بیایو. داسې هنرمند ته چې دینو بلنه ورکوم چې هغه د تعارف محتاج نه دی په ټوله خیبر پښتونخوا کې د هغه یو ځانګړی حیثیت دی او د موسیقۍ په میدان کې هغه په ځانګړې توګه باندې خلک پیژني. د هغه ډېر شی سندرې چې دی هغه خلک خوښۍ ډېر په مینه باندې نو ستاسو انتظار چې دینو ختموم ستاسو د لاسونو په پړقا کې بلنه ورکوم سردار یوسفزی ته. خیستا خیستا خوبو نموزا پرا لی دل چی دی خیستا خیستا خوبو نموزا پرا نو پورا دی شکر نشو مورا دونا موزا پرا نو پورا دی شکر نشو مورا دونا لیدل چې د خیسته خیسته خوبونه مسافره مسافره خیسته خوبونه مسافره راځه وطن ته راشه خپل نصیب به رارسیږي راځه وطن ته راشه خپل نصیب به رارسیږي
شخبل نصیب برا رسیگی راز وطن ترا شخبل نصیب برا رسیگی نو بے دتا بے زایا امید نمو سفرا نو بے دتا بے زایا امید نمو سفرا نو پورا دشکن شو مرادنا مسافرا مراد شکن شو مرادنا مسافرا لدل چد خیست خیست خوبنا مسافرا سبکیگی جس لکھوی پا تقدیر کے ہم حاغ سبکیگی جس لکھوی پا تقدیر کے ہم حاغ سبکیگی جس لکھوی پا تقدیر کے ہم حاغ سبکیگی جس لکھوی پا تقدیر کے بس پمنڈو نشتارا تو نمو سفرا بس پمنڈو نشتارا تو نمو سفرا نپورا دشکن شو مورا تو نمو سفرا او پورا دشکن شو مورا تو نمو سفرا لدل چد خیست خیست خوبنا مسافرا مدد وشو دخل کور کلی نورکی بلها مدد وشو دخل کور کلی نورکی بلها مدد وشو دخل کور کلی نورکی بلها مدد وشو دخل کور کلی نورکی زمون پا برخ سختی کڑاو نمو سفرا زمون پا برخ سختی کڑاو نمو سفرا نو پورا دشو کنشو مرادو نمو سفرا نو پورا دشو کنشو مرادو نمو سفرا دل چد خیست خیست خوب نمو سفرا لیونیا پھر قائلہ بکڑ دیا شاعرہ لیونیا پھر قائلہ بکڑ دیا او شاعرہ لیونیا پھر قائلہ بکڑ دیا شاعرہ لیونیا پھر قائلہ بکڑ دیا داس ویل ولکی چ شیر نمو سفرا داس ویل ولکی چ شیر نمو سفرا نپورا د
شکن شو مرادنا مسافر او پورا دی شکن شو مرادنا مسافر لیدل چه د خستا خستا خوونه مسافر خوونه مسافر